اوس په لو غریوانو کې وګا پیغمبر سره محبت یوازې پدې کې دی چې برافات جلسی ترالی بینر امر اوچتی کری دیو سچل دے دا غلی ہے دا اس سو دا چرا روان ہوئی جلوس تے جلوس لار امم بند کری دیو سچل دے ربیو لول جلوس تے جلوس تے سشی جلوس تے سچل پیغمبر سر محبت پا جلوس کی پا جلسا کی دے دو بجلگر مولا پا تقریر کی بجلگر مولا خدا بے خال توبہ سا چی گھٹو بنے بجلگر مولا سی ندی مولای سی او بل سی او بل سی خبر دا خدای کوا او خبر دا رسول کوا من تخی خدای خبر چی قیامت کے با من دستو پا قطار کے والا خدای خبر چی من با پا قیامت کے دا خنزیرانو پا قطار کے والا خدای خبر چی من با پا قیامت کے دا فرعون او دا نمرود او دا شداد او دا ابو جہل پا صف کے والا من بچرتا والا من تا خدا پر ایمان مانو رحمان بابا وی وی نم داستا دا بلخ لمزان توائی ما نم داستا دا بلخ لمزان توائی خطا نشی کمی نم واغست استا زان توائی زان لاول تقریب کم زد شیر زمان دا گناونو نا خبر شیخ پل جان بدر تزبرک کارش عزیزانو دا پیغمبر محبت یوازی جلسوں کے نہ دے جلوسوں کے نہ دے دا پیغمبر محبت دا دے لکہ یو صحابی یو حدیث وارے کہ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یحب الدبا دا پیغمبر کدو سر دیر محبت کدو دیر آ صحابی قسم اخر چی زمان دے دا خدای پا ذات قسمی چی زمان جون دے دا کدو نا بغیر ببل شے نکو اللہ حضور علیہ السلام را وقت جدا خدا بندہ دا دے سوکر ویچ ستا کم شیخ وقت ہے واللہ کا زبل شیخ حضور علیہ السلام تا جبریل را گئے چی دتا ہوئے چی اللہ ہوئی چی ماتا پا جون جنتی کری پا جون تاسو خیر اللہ یو صحابی را گئے مجلس لگے دلے دے دے صحابہ دا اہل دین یو صحابی را گئے یا رسول اللہ دس شہر اتو خان چی پی جنت تلارشم دیر لمبا چوڑا کسی رانا نکی حضور ورطاو فرمائل چی پیلز وقتا ٹک منس کوا سن مستقر او پدی قائم اس روان شو او زان سروی چی واللہ لا ازید على هذا ولا انقص واللہ کا پدی پیلزو منزو نمس زیاد کم ہونے تے کم وہ زیادہ ہو پکار نفر نفر ہو پکے پکار لیکن چونکہ پیغمبر تخلی نہ ہوا تھا کہ پیلزم انجا کوا سم مستقیم پدی قائم ہو سا وہ اللہ کا دے دینا سے زیادہ سا صحابہ تا پیغمبر فرمائل کچا شوقی جما پا جون دا جنتی مخولی دے دا سرے پدی خبر ہے کہ تم را صادق تے دا دا مخو گورے دا پا جون جنتی دے عزیزانو من پا جون دو زخیان دے زمون دے مخ تو گورا نور پکی نشت دا چا خر مخت ہے دا چا سپیر مخت ہے دا چا پوزا کا گدا دا چا ستر کی خرابی دی اچھا اگر چا رنگ پنگ امدیر کرے سپری امرے ویخت دا سدا سکی پرون را تا چاہے اپتا بات کے ویہ اجڑا الیکشن تولا دے ماترے دے کامیاب کی آگا اجڑا غریب سنا جاڑے تو ملک دے اجڑا گانو ڈاک چپ شاہ ستان ستر گے کر گیر تو ملک دے ڈاک پنارا مراوان دادا چل دے حلکہ دا سے خزی کئی خدا دے خزی اول اختصر کی بیالو پٹا پسار نظام عزیزان پیغمبری شرم شوکت جوڑ گئی پیغمبری لباتا واغن دے کورونا پیغمبری خصلت لاندے جوڑ گئی نن زمن کورونا دم خانی دی تاسو دا پیغمبر دا محبت دعوے کوئے چی دا چاپ کور کے ٹیلیویزن پروتی اگا خلقم عاشقانی رسول ٹیلیویزن مستقل سنمار چی دا چاپ کور کی وی سی آر پروتی دا خلقم خادمان رسول پا پاکستان کے اوگورا دا جنیش پا
د لعنت شپه د جمعه شپه په دې ملک کې د برکت شپه د سپینګیرو به تازه او د سکړو چې د جمعه شپه ده چې او د سکې ودې شما صلات پکې ډېر او د دنیا کنجر توبونه او ډم توبونه او د دنیا ران توبونه چې بیا د جمعه په شپه کې کیږي کله کې بیا بدل کې ټیک سنټري میوزیک څه ته وایي پښتو ترجمه وکړي د میوزیک وګورئ بھائی میوزیک څه معنی میوزیک میوزیک سنټر بیا په میوزیک سنټر کې ناس بیا په هغه میوزیک سنټرونو کې دننه بلو پرنٹ چلی پیخبر کے راشے ہو گورے پا سنیما گانو کی بلو پرنٹو نا پکی چلی یو مجلس کی میٹنگ یو لو سڑے را پاسے دو ملارا جی لیک پا دیم او میٹنگ ہو دا آئی جی پولیس میٹنگ دے پکی کمیشنر دے ڈی ای جی گان دی ڈپٹی کمیشنر دے وغیرہ وغیرہ یو را پاسے دو ملارا جی دی میٹنگ کی پا دیم غاو رکی چی دا دی سنیما گانو چی کٹونا لگا رزان شو او زم پکی ناس پی انا لله و انا زرا پاسید اج سوکرا پاسید لو لوی سبا وکیل لوی سرا زرا پاسید ما زما تجویز داده چې د سینما فی ټیکټ 500 روپے پکای و چې ولی چتا ای خلک دې دانا او خیجا تا خدای تباہ و برباد کا ټیکټ ول ارزان کچې د هر خاخه تا خلزوی به اسکوپ تروانی تاسو مونږ نه دا زمون وطن دے دا دے اسلام حال دے پا دے ملک کیوں کدی دین کی اور مذہب لے چرا والے تاسو تولو آئے چھے دا قبر سوال جواب با پا کم جبا کی کی عربی کی نا نا عربی کی بنی اوہ اے اگا جبا کم جبا کی بکی لندن تلارے و انگریزی دے نزاز دا چبا کے چین تلاڑی چینی دے نہ دس دا چبک ہے روس تلاڑی روسی دے نہ دس دا چبک ہے ہندوستان تلاڑی ان کو اردو نہ درجی چبک ہے قبر تلاڑے دا قبر جب نہ درجی کور دے اور آن سب چبک ہے دا قبر سوال جواب عربی کے بنائی دا علماء رہونی سے جمین پہ پوئی کا او اگا جب از دا کئی کنی دا مرگ نروس تم بیڑا غر کا من خو صرف اللہ اکبر در بانے ہوئی وردی تمبو نور پتہ نہیں اول همون ندا تپوسو گا چه کم سره چه مرش مرش او پا قبر کی کی دی ما تا گوری ای ما تا گوری زمان سره چاو دے دے پس تریوالی اتا سو کلا خوا گوری کر دی خوا گوری نا خطر نیشتا خیر اینش ماشتے امون تر بالا مانے کیو سره ویل اینش ماشتے ایس خطر نیشتا دا قبر سوال جواب پہ کم جب کی عربی نہ تھا اگر جب بس نکے زما عزیزانو عرض مداو چ مذہب نہ پی جنے دین نہ پی جنے اسلام نہ پی جنے تب کیا چھو قرآن و حدیث اور پیغمبر خود دنیا در آگلے دے دو پارا ہو چی دین در توخی مذہب در توخی اسلام در توخی دے دو پارا راگلے وای په ایمان د پیغمبر دراتلو بل غرض وو ما ته ګورئ څه بلا وشوه ای ما ته ګورئ څه چل وشو څه چل دې خوا وګورئ وای زړه خم شین شه کتابونه خرڅېږي ظالمانو کو چې زه یوا بیا نه یم نو زما عزیزانو عرض مې داو یو سړی ګرمای نه بېهوشه شو هغه امبولنس کې اسپتال ته وړو نور څه نشته ما ته ګورئ ښځه یې ټول ورشه زوزے ورک زے تاسو کوات یان خدمت را خراب نه وي چې بلا در باندې ان شاء الله ټول به دوش کې غري څه چل هما تا وګورئ ته په وګورئ الکه دې کې بلاله څنګه الکه ته بلاله بڑا سڑا خدای دیو بخی دعا کوئی چیزا بڑاگان خدای پر خیر خیریت طول رسخت کی ملک تن کرے دے کی نا آیا ہے تزوانی درکشی عزیزان دعا گورا ما تو گورے اللہ دیو بخی
پدا سے پاک مجلس کے پدا سے نیک مجلس کے دین بیانی کی لگیا دے ہوئے ہو سڑی نسا ہوا تھا پہ اخلاص ور تا دعاو کئی چی یا اللہ کاسی بیوشی خسحت ور کے او کا وفات شوئے خدا پخپل قرب جوار کے والا زیا ور کے بارفات بار ربی الاول دے خدا استاد محبوب دا وفات پورز وفات شو خدا استاد محبوب مرگرے کے پا جنت نظم عزیزان و عرض میں داؤ چی یو ٹکے فختنا قوم چی ایمان چتا ہوئی چالا ورزی ورزی درزی ایمان چتا ہوئی پشتا سمجھتے ہو ایمان کس چتا ہوئی واؤ جی داستاسو داستاسو ایمان در تخیم نیغ نیغ مکی گئی در تخیم تا پاس ہو درے گا دتا اگرا خواہ گا سمرا نیک سڑے دے خس سڑے دے وہ ایمان پنزو ارکان ہوتا ہوئی بس کے تپا سا شیخا بس بس اخت ہے بس اخت ستا ہوئی ایمان ستا ہوئی دا ایمان لفظ ترجمہوں کا دا دید کارتا ہوئی کیا نہ لیٹائے دے اوپر جمین سے شو دیکھو گو رہے دا خپل حال گو رہے لگے ہاں جی اے سپنے تو پایا خاصا ایمان ستا ہوئی دیکھو گو رہی خان دا ایمان تاسو تا شرم تاسو تا شرم پکار چی دا مسلمان قوم سمرا لویا اجتماع دا سمرا لویا اجتماع او دمرا لویا اجتماع تا دا ایمان لفظ ترجمان ہوئی دا ایمان لفظ کبھی ادبی نہیں چی دا شاد ابو عزیزینو کم یورا پاسو ہاں خدا کہہ رہا پاسن تاسو کی ایمان اس تس دیکھو آؤ گو رہے اس واؤ رہے داس دک ہے اسی جلسوں کی فضل کے نستوں نہ فیدہ نشتا عزیزانو دکان چے سڑے کئی نو ماخام لے گٹا تصور بھی نو ٹولا عورت محنت کئی کر کنا دا داس ٹھیک رہے نوکری چے سڑے کئی پہلے تاریخ تنخواہ تصور بھی نو آتے گھنٹی ڈیوٹی کئی ایمان باندے دار و مدار دا جنت بھئی او دا کم جنت بھئی دا آغا جنت بھئی چی پا کم کی یوہ کمرہ با دا ملغلر جوڑے او دا آغی کمرے پلنوالے بسی تو نمیلا شپیت میلوی دا یوی کمرے پلنوالے بشپیت میلوی سٹ میل نور پا پکی حور مقصورات في الخيام خزي بي سمجھو خزي بي حور دا عربی کی اغا خزي توائی کیا یو ستر گئے تردی تردی تر کمہ کمائی تر کمائی گتا کی دی کنن یو ستر گئے دمرا دمرا ہو گئے زمون خزي خوچی بی سترگی دمرا دمرا اینو آغا سلی دل تراکا گی چه سترگا میو گی داخت کاری داغی یو یو سترگا با تردی تردی دیکھو گو رہا خال بے دل سے لگی دلی خال بے لگی دلی دل دوار سترگو پا منس کی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ دحور خال با لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ دا دوار سترگو پا منس کی لکی دیکھو گوری دا خز رنگ من بسنگ توری بئی زیاری بئی مندرائی بئی لوری بئی لیکن زمان دمگ دا خز رو گورا کنا سوک دمرا دمرا دی سوک ڈانگ ہوندی دے سوک دا سی کجائی دا سوک مل تول خز رو خور زمان پا پی خور که غدری بازار دی ایتا دا خز رو بازار ہوئی مینہ بازار دے کوچی بازار دے گورا بازار دے دا وقت ار مازیگر دا خز بٹوا پترخ کی او شاپنگ لراوان سلویخ کالاوشو چه دا مون دا خز و شاپنگ ختم نسو پا کواد کس زیشتا دا خز و بازار ناغی شاپنگ چرتا کئی میرے سر یو زی گر لیڈا مخ کی اور لیڈای ور پسی کا لیڈای مخ کی لیڈا ور پسی شاپنگ ختم نسو آر رز بی سوداد آر رز دا میڑا بیڑا تبا خز اکڑا
دا پاکستان بیڑا تبا خز اکرا سڑی با جہنم نا دا خز ادلا سے دی دا خز و اخراجات دم را دیر دی چا میرے پا تنخواہ پورا کولے نہیں سی آ کوروان یا رشوت علی یا غلا کئی یا ڈاکہ کئی یا چکئی دی اندر سرے میخی لیرا پیدا کئی مل تبا دا ہلاکت او دا تبای پا پلیٹ فارم والا من خود بی بی عائشه ناما من بی حلو ها من خود بی بی فاطمه ناما من بی بی عائشه یو جو را جانه یو جو جا بخیره نشوی نو خامتا سادر بیزان نتاو که به امین زلی نو تراغ با کوتا که ناستا و چا به او چشو بیا بیا واجو دا دا پیغمبر بی بی فقیحا دا امت من خود بی بی فاطمی نوم با اغا بی بی فاطمہ چه دا وفات پتین کی وصیتو کو چه زما جنازہ چه دورز اوچتا نکے زما جنازہ با دشکی اوچتا وے او پا جنازہ با دولائی جوڑا کئی ولی وی چه زما دا کفن تو ٹم چرتا پردے سارے اونگو نن زمان دا خز و تماشی تولا ورس پردی سری پسارکونو گئی زمین دلونو تماشا طول عرص پا کالا دولو یو نوستو کی پردی علاقان کرد تاسو خزم نیم ماف کرد گوار تارا تیردار تیلیفونشو چی دی تاسو خزم پس بدوائی دل تمایو سری سر جگره و کما سی جگره دیو کار گوی چی دو بیلیگر ملالونا پا کالج کی یونوستای کی سبق ہوئی مار راشی میر گوی باش بیلیگر ملالونا